السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د افغانستان او د ویسټ انډیز د کومه اولنۍ شل اوریزه لوبه ترسره کیدونکې ده، د دغې لوبې په هکله به زه تاسو ته پوره معلومات درکړم چې دغه لوبه به په 100 بجو باندې شروع کیږي او کله به ترسره کیږي، او همدغسې کومې 12 لوبغاړي باید د افغانستان لپاره په دغه لوبه کې لوبې ترسره کړي، او کوم ټیم ډېر زیات چانسز لري چې دغه لوبه وګټي. او دې نه علاوه به د فیکسینګ په هکله باندې زه تاسو ته یو خبر درکړم، ځکه د افغانستان کرکټ بورډ کې یو کارمندو ما هغه سره خپله خبره وکړه، نو هغه د فیکسینګ په هکله باندې څه خبرې کړي دي. نو تاسو دغه ویډیو تر اخره پورې وګورئ، او که تاسو دغه ویډیو خوښیږي نو حتماً درسره لایک کړئ او خپلو دوستانو سره یې شریکه کړئ. نو دوستانو، اول خو به زه تاسو ته ووایم چې افغانستان خو 53 اوریزې لوبې وبایللې، خو اوس به افغانستان 6 اوریزې لوبې ترسره کړي. سي اولنۍ لوبه سي کومه یوه ده، د پنجشنبې په ورځې باندې به ترسره کیږي، 16 نومبر باندې به ترسره کیږي، او د افغانستان په وخت باندې به دغه لوبه که موږ وګورو 6 بجې باندې ماښام ټایم کې شروع کیږي. یعنې ماښام ټایم کې دغه 6 اوریزې زیاتره لوبې، یعنې تقریبا ټولې لوبې همدغه ماښام کې شروع کیږي. نو 6 بجې د افغانستان په وخت باندې به دغه لوبه شروع کیږي، او که موږ وګورو دغه دواړه ټیمونه ډېر ښه دي، او 6 اوریزو کې خو معلومیږي مرسې کوم ټیم به بل ټیم ته ماتې ورکړي. یعنې افغانستان هم چانس لري چې دغه لوبه وګټي، او همدغسې ویسټ انډیز هم چانس لري، خو زما په نظر باندې به ویسټ انډیز ډېر زیات چانسز لري چې دغه لوبه وګټي. زه به تاسو ته ووایم چې 50 اوریزو نه هم زیات خطرناکه ټیم څه کوم ده، هغه ویسټ انډیز په 6 اوریزو لوبه کې ده، او دوی سره ډېر ښه هیټران هم دي، ښه فاسټ بالران هم دي. تاسو د دوی فاسټ بالینګ وګورئ، یا سپینران یې وګورئ، اوس یو دوه سپینران هم پیدا کړي دي، نو دوی سپین هم ډېر ښه سوی ده، او فاست بالران هم دي، او بیټسمینان هم ښه هیټران لري. نو زما په نظر باندې خو ویسټ انډیز دغه لوبه کې ډېر زیات چانسز لري چې افغانستان نه وګټي، بل خو افغانستان ډېر زیات تاثیر لاندې هم راغلی ده. 53 اوریزې لوبې مو بایللې، او همدغسې د خلکو مول باندې ډېر زیات تاثیر ده، ځکه وایي دغه لوبډله په فرمایش باندې جوړه شوې ده. نو دغه خامخا لوبغاړو باندې پریشر راځي، په دغسې خبرې چې کله اوري دغه لوبغاړو باندې ډېر زیات پریشر راځي. خو زما په نظر باندې په دغه لوبه کې باید دغه ابراهیم ځدران او رحمان الله ګربز هم لوبه ترسره کړي. یعنې اوپننګ ته به حضرت الله ځدی او رحمان الله ګربز راوځي. حضرت الله ځدی که موږ بیا هم که هر رقم وي، خو 6 اوریزو کې باید ده ته چانس ورکړل شي، او 6 اوریزو کې دی امکان لري چې ښه رنځونه ترسره کړي. ون ډاون پوزیشن باندې به ابراهیم ځدران راوځي، همدغسې ټو ډاون پوزیشن باندې به اصغر افغان راوځي. اصغر افغان خو خیر په ټیم کې هم ځای نه جوړیږي، خو اوس مجبوري ده ځکه هغه وایس کیپټان ده، او د رشید خان په خوښه باندې وایس کیپټان هم ټاکل شوی ده، او په ټیم کې هم سلیکټ شوی ده. نو ټو ډاون پوزیشن باندې به مجبوری نه اصغر افغان راوځي. تھری ډاون پوزیشن باندې به نجیب ځدران راوځي. همدغسې شپږم پوزیشن باندې به محمد نبی سي. اووم پوزیشن باندې به رشید خان سي. او اتم پوزیشن باندې کریم جنت، او همدغسې ګلبدین نایب. دغه دواړو کې باید یو لوبغاړي ته چانس ورکړ سي، خو زما په نظر باندې به کریم جنت ته سي چانس ورکړ سي. دغه به ښیي ځکه هغه که موږ وګورو شپږیزه کې هم ښه فارم کې و، ښه رنځونه هم کول. نو دا به ښیي سي. ګلبدین نایب بالینګ هم دومره خاص بالینګ نه ده، میډیم پیس بالینګ کوي، او بیټنګ هم ډېر کم چلیږي. یعنې تقریبا 10-12 لوبې و کې هغې کې یو کې چلیږي. نو زما په نظر باندې کریم جنت ته سي چانس ورکړي، دا به پې خلا سي. او همدغسې نهم پوزیشن باندې به نوین الحق سي. لسم پوزیشن باندې به فرید ملک سي. او همدغسې 12 پوزیشن باندې مجیب ځدران سي. د زما په نظر باندې دغه بهترینه لوبډله ده. په دغه لوبډله باندې امکان لري چې افغانستان ویسټ انډیز نه دغه لوبه وګټي. خو د افغانستان فاست بالران که موږ وګورو ډېر زیات ضعیفه دي، ځکه نوین الحق که موږ وګورو، فرید ملک که موږ وګورو، خو اوس د افغانستان مجبوري ده، ځکه بل خواته ورسره یمین احمد زید او سید شیرزاد ده. دغه ټول تقریبا یو رقم بالران دي، 130-132 پورې دوی سپیډ ویستلی سي. یعنې بیخي فاست بالران نه دي لکه ویسټ انډیز بالران تاسو وګورئ. نو اوس مجبوري ده، نو باید نوین الحق او فرید ملک سي ښه فارم کې هم دي، شپږیزه کې هم ښې لوبې ترسره کړي دي. نو باید دغه دوه لوبغاړو ته موقع ورکړ سي. نو تاسو په نظر باندې باید کوم لوبغاړو ته موقع ورکړ سي، لاندې په کمنټ کې حتماً ولیکئ. اوس به زه تاسو ته د فیکسینګ په هکله باندې، ما د افغانستان کرکټ بورډ کې یو کارمند ده هغه سره خبره وکړې، نوم یې زه تاسو ته نه ښیم، خو هغه دا خبره وکړله چې دغه فیکسینګ سي کوم ده، دغه هسې خبرې دي، او هېڅ کوم قسمه فیکسینګ نه ده سوی. او موږ وایي فیکسینګ ته سوچ هم نشو کولی، تاسو خو لا فیکسینګ یادوي. او د افغانستان سي څومره لوبغاړي دي، یا دغه بورډ کې سي کوم کسان کار کوي، دغه بیخي فیکسینګ نه ډېر زیات لري اوسېږي. نو خیر، دغه خو د افغانستان کرکټ بورډ یو کارمند ده، افغانستان کرکټ بورډ کې کار کوي، دی خو به خامخا وایي سي فیکسینګ نه ده سوی، ځکه ده ته معاش ورکول کېږي. تاسو د دې په هکله باندې څه نظر لرئ؟ د دې په هکله باندې ملاندې ولیکئ. او که تاسو همدغسې د کرکټ په هکله باندې نوي خبرونه ځان خبرور غواړئ، نو دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ، او نور د خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.